أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز. څنګه چې تاسو ته معلومه ده مونږ د ایټا ټیسټ پریپریشن سلسله کې د کلاس پیپ انګلیش اپلوډ کړو. د دې ریلیټډ وس مونږ د کلاس پیپ ساينس اپلوډ کو. جنرل ساينس بیس آن کریکولم 2020 دا نیو سلیبس والا بک دی. سٹارٹ اخلو د چپټر نمبر 1 نه. تقریبا 10 چپټر دی په دې کې. فرست چپټر چې دی کلاسیفیکیشن اف لیوینګ تھنګس. سٹارټ د دې نه لو. په دې کې فرست ټرم دی کلاسیفیکیشن. نو کلاسیفیکیشن وایي څه ته؟ فار ایگزامپل زه وایم چې په ورلډز کې مختلف ارګانیزم دي. څه داسې ارګانیزم دی چې د هغې په ملا کې هډوکي شته، بیک بون چې ورته وایي، د ملا تیر ورته په پښتو کې وایي. څه داسې دي چې په هغې کې نشته. په بوټو کې ځینې داسې بوټي دي چې هغه ګل نیسي، ځینې داسې دي چې هغه نه نیسي، ځینې داسې دي چې په هغې کې تخمونه دي، ځینې داسې دي چې په هغې کې تخمونه نشي بلکې یو قسمه دانې هغې ته سپور وایي. نو په دنیا مختلف ارګانیزم دي، مختلفو پلانټس دي. د دې په شریکه سټډي کول ډېر ګران دي. کله چې دا موږ د دې لپاره ګروپونه اساس کړو او بیا هر ګروپ له نوم ورکړو، په هغه ګروپ کې بیا مختلف ارګانیزم له خپل نوم ورکړو. سو دس پروسیس از کالډ کلاسیفیکیشن. دې عمل ته وایي کلاسیفیکیشن. سٹارټ الو د کلاسیفیکیشن اف لیوینګ تھنګس نه. پس پیراګراف ته غوږ شئ. کلاسیفیکیشن اف ارګانیزم. دیر آر numerous types of organism. مختلف ټایپ ارګانیزم دي فاوند موجود دي ان اور ارث زموږ په ځمکه باندې. These organism look different from each other. ټول ارګانیزم چې څومره دي دا د یو بل نه بدل دي. However به هر حال some have few similar characteristics. خو په ځینو کې خصوصیات یو شانتي هم کیدای شي. د دې په باره کې یو اکټیویټي ورکړله 1.1 اولنۍ اکټیویټي ده. Write the names of the following organism and their respective groups on the basis of similar characteristics. لاندې څه ارګانیزم دي، نو په دې کې وایي چې کومه ارګانیزم یو شانتي خصوصیات لري هغه په یو ګروپ کې، کوم چې د یو بل نه بدل دي هغه په بل ګروپ کې، او په دې ترتیب سره څلور ګروپ چې دی ساز کوي د دې لپاره. نو اولنی ورکړی دی ګواوا، کوم ته چې امرود وایي. فاول پیګن دا کوترو ته وایي. مینګو سپیرو چنچڼه چې ورته وایي. سنیک ماران. روز ګلاب. کروکوډایل مگرمچ چې ورته وایي. سنفلاور سورجمکي نور پرسه. لیزرډ چمچکۍ. کیټ دغه شانتې. ټایګر کاو. ټورټایز ګوټ. ډو پاخته چې ورته وایي. فار ایگزامپل روز fowl, snake and goat have been placed in separate groups. اوس په دې کې زموږ سره روز دا په یو ګروپ کې دی، فاول په بل ګروپ کې دی، سنیک په بل ګروپ کې دی او ګوټ په بل ګروپ کې دی. Why did you put rose in one group and fowl in other group? کوېشن یې دا کړی دی چې روز په یو ګروپ کې دی، فاول په بل کې. نو ولې دی؟ نو د دې مین وجه دا ده چې روز چې دی زموږ سره د پلانټ سره تعلق ساتي او فاول برډز دی. نو د برډز او د پلانټس ګروپ یو نشي کېدی، نو ځکه دا په سپریټ ګروپ کې ښودي دي. یو پلیس د ارګانیزم اف سیملر کریکټریسټیک ان ون ګروپ. مونږ به ږدو یا تاسو ښودي دي څه شی؟ ارګانیزم کوم چې سیملر کریکټر لري، یو شانتي خصوصیات لري په یو ګروپ کې. فار ایگزامپل یو میډ ا ګروپ اف فلاورینګ پلانټس ود مینګو ګواوا روز اینډ سنفلاور. تاسو جوړ کړو ګروپ د فلاورینګ پلانټس لکه د چاچا، د مینګو، ګواوا، روز او د سنفلاور. بل ګروپ مونږ اساس کو یو میډ انادر ګروپ اف ارګانیزم اف ادر سیملر characteristics. فار ایگزامپل فول فیګن ډو اینڈ سپیرو از all of them have the same characteristic. فاول شو، فیګن شو، ډو شو او سپیرو دا برډز دي، د دې څه نه څه خصوصیات یو شانتي، نو دا په بل ګروپ کې ښودو. Third number, you have separated the organism on the basis of similarity and differences. مونږ څه چلو کو جدا م کړه ارګانیزم د یو شان خصوصیاتو په بیس باندې
او مختلف والي په بیس باندې د یو بل نه جدا کړه. thus you have classified the organism. نو دا اصل کې مونږ څه وکړو؟ کلاسیفیکیشن. د دې ځای پورې چې کومه خلاصه ما ویله، کلاسیفیکیشن اف ارګانیزم دې ته وایي چې په دنیا باندې مختلف قسمه ارګانیزم دي. څه داسې دي چې هغه مکمل د یو بل نه بدل دي، او څه چې دي د هغو خصوصیات یو شانتي دي. نو چې یو شانتي خصوصیات والا ځناور مونږ په یو ګروپ کې کېدو، او چې کومه د یو بل سره سیمیلریټ نه خوري نو چې هغه بدل ګروپ کې کېدو. دې عمل ته وایي کلاسیفیکیشن. اوکې، نیکسټ وایي چې امپورټنس اف کلاسیفیکیشن. مونږ تقسیم ولیکو، دا ځناور ولې په ګروپونو کې ږدو؟ د دې مین بیسیک وجه څه ده؟ بنیادي وجه څه ده؟ وایي چې ډیو ټو کلاسیفیکیشن وی ډیټرماین د سیمیلریټي اینډ ډیفرنسز امنګ ارګانیزم. د کلاسیفیکیشن د وجې نه مونږ معلومو یو شانوالی او مختلفوالی د ارګانیزم په منځ کې. ډیو ټو د structure and other characteristic of organism we can identify and study them. د دیو د ساخت وجې نه او د دیو د خصوصیاتو د وجې نه ارګانیزم بیا مونږ په اسانه چې د وپېژنو، یعنی چې پلانکې ارګانیزم په پلانکې ګروپ کې دی نو هغه بیا په اسانه سټډي کېږي. we can also know the relationship among organism. او د دوه ګروپونو چې کومه ممبرز دي یا په یو ګروپ کې چې کومه ممبرز دي د هغوی په منځ کې مونږ تعلق هم ښودی شو. بیا اوس د دنیا چې څومره ارګانیزم دي دا 5 کینګډمو ته تقسیم شوي دي. The organism have been divided into 5 kingdoms based on similarity and differences. د دنیا چې څومره ارګانیزم تقسیم شوي دي 5 کینګډمو ته based on similarities، در څه په بیس د یو شانوالي په بیس باندې، د یو شانوالي په وجه، and differences او د مختلفوالي په وجه. اوس کینګډم څه ته وایي؟ یا ساتئ کله چې موږ کلاسیفیکیشن کوو نو د هغې دپاره څه رولز دي. د کلاسیفیکیشن د ټول نه وړوکي اکایي چې کومه ده هغې ته سپیشي وایي. سپیشي چې کله رایوځای شي نو دا سازی جینس. جینس چې کله رایوځای شي دا سازی پیملی. پیملی چې کله رایوځای شي دا سازی آرډر. او دغه شانډې آرډر چې کله رایوځای شي دا بیا سازی زموږ سره کلاس. او دغه شانې کلاس چې کله رایوځای شي دا پایلم سازی. او پایلم چې کله رایوځای شي نو دا سازی کینګډم. نو دا کینګډم د کلاسیفیکیشن یعنې د تقسیم د عمل د ټول نه غټه اکایي ده، یعنی د ټول نه وړه اکایي سپیشي شوه او د ټول نه غټه اکایي کینګډم شوه. نو اول به مونږه ارګانیزم د هغې په کینګډم کې ږدو، بیا د هغې نه پس د هغې په پایلم کې، د هغې نه پس د هغې لپاره به کلاس سازو، د کلاس نه پس بیا آرډر، د آرډر نه پیملی، او پیملی نه بیا جینس، او بیا به له سپیشي نوم ورکوو. دا یو ترتیب دی د کلاسیفیکیشن چې دا خبرې به پکې مونږه خامخا کنسیډر کوو. د ټولې دنیا چې کوم ارګانیزم دی دا په 5 ګروپونو کې تقسیم شوی دی، په 5 کینګډمو کې. د ټول نه غټ یونټ چې دی هغې ته کینګډم وایي. هغې نه پس بیا ډومین سیسټم وي، بیا په 11 کې راځي. 5 کینګډم دی په دنیا کې: مونیرا، پروټسټا، پنجای، فلانټي این انیمیلیا. نو سټارټ مونږ راخلو د مونیرا نه چې په دې مونیرا کې څه ښودی شوی دی. وایي مونیرا دا داسې ممبر نه جوړ شوي دي. these are made of one cell چې په دې کې یو سیل دی. اوس سیل څه ته وایي؟ هر ارګانیزم د وړو وړو یونټو نه سازي، د وړو وړو اکایانو نه سازي. لکه څنګه چې یو دیوار د څه نه سازي؟ د خښتو د بلاک نه. نو دغه شانې زموږ د باډي د وړو وړو یونټو نه سازي، هغې ته څه وایي؟ سیل. these are made of one cell. په دې مونیرا کې چې کومه ممبرز دي څوک چې په دې کې ایښودی شوي دي هغو به د یو سیل نه سازي. their structure is also very simple. د دوی د structure چې کومه دی انتهایي سیمپل دی په نسبت زمونږه. these include bacteria. په دې مونیرا کې څه ښودی شوي دي؟ بکټیریا. بکټیریا جمع ده، د دې سینګولر چې دی نو هغه بکټیریم دی. بکټیریا also found everywhere on the earth. دا بکټیریا یو داسې قسمه مخلوق دی چې دا اوسیږي په هر ځای کې. نو هر ځای کې چې څوک اوسیږي هغې لپاره په بایولوژیکل ورډ کې یو ټکی استعمالیږي، کازموپولیټن ورته وایي. کازموپولیټن دا د څه لپاره استعمالیږي؟ د هغه ارګانیزم چې هغه هر ځای کې. بکټیریا په اوبو کې شته، بکټیریا زموږ په باډۍ کې دننه شته، بکټیریا زموږ په باډۍ باندې بهر شته. نو چې کله دننه وي دې ته بیا انډوزویک وایي، کله چې بهر وي نو بیا ایپیزویک وایي. دغه شانې په پلانټ کې دننه شته نو هغې ته بیا څه وایي؟ انډوفایټیک. او دغه شانې په پلانټ باندې بهر ته، په بوټو باندې بهر ته هم شته، هغې ته ایپیپایټیک وایي. نو چې کوم څیز په هر ځای کې هغې ته کازموپولیټن وایي. د دې نه علاوه بل یو ټکی ولا هم استعمالیږي،
اومني فیرس دا یو ټکی ولې هم استعمالیږي. یوبي کویټس دا یو ټکی هم ولې استعمالیږي، کوم څه چې په هر ځای کې. بهرحال په دې مونیره کې شامل دي بکټیریا او د بکټیریا سینګولر واحد د دې څه کېدای شي بکټیریم. بکټیریا آر فاوند ایوریر د هر ځای کې اندر په ځمکه باندې. سم بکټیریا کین پریپیر دیور اون فود. ځینې داسې بکټیریا دي چې هغه خپل خوراک په خپله تیاروي، د هغې نوم یاد کړئ، د هغې نوم دی سیانو بکټیریا. other obtain food from other living organism. ځینې چې دی د نورو ارګانیزم نه حاصلوي لکه زموږ په باډۍ کې دننه and dead bodies او ځینې داسې چې هغه د مړ وجودونه خوراک حاصلوي. some bacteria cause disease in plants. ځینې داسې دي چې هغه په بوټو په ځناورو کې بیماریانې کاز کوي. لکه زه به تاسو ته یو مثال ویم، نمونیا زموږ په باډۍ کې سټریپټوکوکس نیمونیا یو بکټیریا د هغې د وجې نه کېږي. دغه شانې ټي بي دا د یو بکټیریا د وجې نه کېږي، د هغې نوم دی مایکو بکټیریم ټیوبرکولوسس. دا زموږ سره ټي بي کاز کوي. په پلانټ کې هم ډېر شی بیماریانې دي، لکه فار اګزامپل زه به تاسو ته یم بکټیریل ګال یوه بیماري ده. د دې نه علاوه زموږ سره بکټیریل سافټ راپ ډیزیز ده. ډېر شی بیماریانې دي خو دا پکې مشهور ما تاسو ته وي. وایي داسې بکټیریا هم شته چې هغه د نور په وجود کې اوسېږي او هلته بیماریانې کاز کوي. په دې پسې چې کومه دویم کینګډم دی، مونږ وی چې د ټولې دنیا کومه ارګانیزم دی هغه په 5 کینګډمو کې تقسیم شوی دي. نو د هغې نوم دی پروټیسټا. پروټیسټا چېرته وي؟ دا پروټیسټا ټکی د پروټیسټوز نه اخیستی شوی دی، مطلب دی پسټو. نو په دنیا کې دوه قسمه ارګانیزم، یو ته یوکاریاټیک وایي او بل ته پروکاریاټیک وایي. یوکاریاټیک هغه چې په هغې کې د هغوی په سیل کې دننه په مینځ کې یو څیز وي، هغې ته مرکزه وایي یا ورته نیوکلیس وي، دا پکې وي. او چې په کومو کې دا نه وي نو هغې ته بیا پروکاریاټیک وایي. بهرحال د ساینټسټو دا خیال و چې دا اولنی یوکاریاټیک دي، یعنې په دې کې مرکزه شته، نو د هغې په بیس یې ولې نوم کېښودو پروټیسټو. بهرحال یوزولي دی لیو ان واټر. د پروټیسټا چېرته وي؟ دا په اوبو کې. په دې کې چې کومه ممبر شامل دي، په دې کې چې کومه ارګانیزم ایښودی شوي دي نو د هغې نومونه یاد کړئ. اټ انکلود امیبا، د یو نوم څه دی؟ امیبا، دس ون ایز امیبا. د بل نوم دی پیرامیشم، کوم چې د تلي په شانتې دی، د خپې دا تلی نه. اینډ الجي، په دې کې الجي شامل دي. د دې نه علاوه سپایروګایرا، صحیح شوه، دا زموږ سره په دې کې دننه ممبرز دي. بیا لږ بحث کړی چې سپایروګایرا، امیبا، پیرامیشم آر میډ اپ ون سیل. دا چې کومه دي دا د یو سیل نه سازي. دا شو الجی می کنزسټ اف ون سیل. په الجی کې بیا داسې کنډیشن دی چې ځینې د یو سیل نه ساز دي، ارمینې سیل، او ځینې پکې د ډېرو سیل نه، لکه یوګلینا پکې دی. یوګلینا یو الجی ده، اوبړی چې ورته وایي، نو هغه د یو سیل نه ساز دي. کیلپس ورته وایي، هغه 100 میټر اوږه دي، نو هغه پکې ملټي سولر شو. دیز آر فاوند ان ریورس. دا چېرته وي؟ دا په سیندونو کې، فانډز، تالابونو کې، ان اوشن، سمندرونو کې. دی هیو کلوروفیل. په دې بوټو کې دا شین چې کومه کلر چې دې ته وایي کلوروفیل، نو په دې کې کلوروفیل شته. دریم چې کومه ګروپ دی د هغې نوم دی پنجای. پنجای څه ته وایي؟ نو دا فنګس نه اخیستی شوی دی. فنګس وایي مشروم ته، خریړي چې ورته وایي، چترۍ چې ورته موږ وایو پښتو کې. پنجای سم پنجای آر میډ اف ون سیل. بیا په دې پنجای کې ځینې داسې دي چې هغه د یو سیل نه ساز دي. دا تاسو وینئ دا لاندې د پنجای دي. مینی پنجای آر میډ اف مور دین ون سیل. ځینې داسې دي چې هغه د ډېرو سیل نه ساز دي. اوس چې کومه د یو سیل نه ساز دي د هغې نوم دی ایسټ، خمیره چې ورته وایي، کوم چې زموږ سره په وړو کې استعمالیږي. او مینی پنجای آر میډ اف مور دین ون سیل، او ځینې د زیاتو سیل نه ساز دي، لکه فار اګزامپل مشروم، کوم ته چې موږ چترۍ وایو هغه ملټي سولر دي، یعنې په هغې کې د یو نه زیات سیلونه وي. اینډ آر لایک فیلمنټ، او ځینې پکې د چوکو په شکل کې. اوس دا پنجای چېرته وي؟ نو دی نیډ مویسچر فار ګروت. دیو په نمۍ واله ځایږو کې، ځکه چې دا نمي د دیو د ګروت لپاره پکار ده. دی ډو ناټ هیو کلوروفیل. په دې کې کلوروفیل نشته، سو دی کین ناټ میک دیر اون فود. نو دوی خپل خوراک نشي تیارولی. دی ابزارب فود فرام د پلیس ویر دی لیو. دا خوراک د هغه ځای نه حاصلوي کوم ځای کې چې دوی اوسېږي، یعنې هلته په ځمکه کې چې کومه طاقت دی هغه راکاږي. ایسټ از ا مایکروسکوپیک پنجای. په پنجای کې د ټول نه وړوکې چې کومه پنجای ده هغه ایسټ، کوم ته چې خمیره وایي. رایزوپس از آلسو کالډ بلیک بریډ مولډ. رایزوپس پکې یو مثال دی، او هغې ته مونږ بل وایو بلیک بریډ مولډ، کوم ته چې چڼې شوی، تور چڼې شوی ورته وایي. اټ ګرو ان مویس بریډ. دا په نمدار روټۍ باندې چې دی دا راخیږي. اینډ فروټس، او په فروټو باندې. د مشروم امبریلا لایک. د مشروم چې دی دا د چترۍ په شانتي. دی ګرو ان د فایلز اف روټن میټر. دا راخیږي په ډیرو د ورستو سیزونو. سم پنجای آر ویری لارج. ځینې پنجای چې هغه انتهایي غټي،
لکه فار ایگزامپل مشروم، نو ایس پکې د ټول نه وړوکی شو او مشروم پکې د ټول نه غټ شو. دا مثالونه ورکړي، مشروم یې ورکړی، رایزوفس یې ورکړی کوم ته چې چڼی شوی، برکټ پنجه یې ورکړله او خمیر یې ورکړله. سم مشروم کین بی ایټن بټ سم مشروم آر پویزنس. په دې چترو کې په دې خریړو کې ځینې داسې دي چې هغه د خوراک قابل دي، خو ځینې زهریلی، هغه ته لیوني په زموږ په ژبو کې ورته وایي. څلورم چې کومه کینګډم دی هغه پلانټي دی. The organism of this kingdom have ability to make their food by using the energy of the sun. پلانټ د داسې یو کینګډم دی چې په دې کې کومه ممبر شامل دي، نو په هغې کې صلاحیت شته چې دوی خپل خوراک حاصل کړي په خپله، یعنې په خپله تیار کړي. by using the energy of the sun، د نور چې کومه انرژي ده د دې په استعمال سره. as they have chlorophyll، ځکه چې په دې کې سره کلوروفیل شته، شینوالی پکې شته. The organism included in this are usually green in color، زیاتر چې دا شین کلر کې وي. نیکسټ پنځم چې کومه کینګډم دی هغې ته انیمیلیا وایي. انیمیلیا دا ټکې د څه نه اخیستی شوې ده، دا اصل کې د انیمیلیا مطلب دی سول. سول څه ته وایي؟ روح. نو هر هغه څیز چې په هغې کې روح وي هغې ته انیمل مونږ وایو. The organism include in this kingdom are called animals. په انیمیلیا کې چې کوم ارګانیزم دی د هغې نوم انیمل دی. They do not have chlorophyll، په دې کې کلوروفیل نه وي. and they cannot make their own food، او دوی خپل خوراک په خپل نشي تیرولی. They can move usually from one place to another. په دې انیمل کې دا صلاحیت دی چې دا موو کېږي، ځي د یو ځای نه بل ځای ته. ربټ، ډک، کریب، او دا د دې مثالونه دي. What is the difference between the paws of hen and duck؟ وایي د چرګې په خپو کې او د بطخې په خپو کې څه فرق دی؟ نو یو کې چې دی زموږ سره یو ایکسټرا ممبرین وي د فلوټینګ لپاره، او بل کې نه وي. صحیح شوه؟ په دې منځ د دې خپو په دې ګوتو په دې منځ کې یو اضافي پرده وي، په دې چا کې؟ په دې ډک کې، او په چرګه کې دغه نه وي. اوس دا خو موږ د انیمل خبره وکړه. اوس کلاسیفیکیشن اینډ کریکټرسټیک اف فلاورینګ پلانټس، تقسیم او خصوصیات د ګل والا بوټي. وایي چې ټیک د سیډز اف ویټ، واخلئ تخم د څه شي؟ د غنم، د چاول، د میزو، مکۍ، جوار چې ورته وایي، مټر، لوبیا او چڼه. find out in which seed there is one cotyledon. اوس په دې کې وګورئ چې په کوم کې یوه پاره ده کاټیلیډن، لکه په لوبیا کې دوه دي. صحیح شوه؟ په میز کې، جوار کې یوي. in which seed there are two، په ځینې کې به دوه کاټیلیډن یي، دوه پرې. write your observation، خپل مشاهدات ولیکئ. مانوکاټ پلانټ څه ته وایي؟ مانوکاټ پلانټ هغه پلانټ دی، د فلاوري پلانټ هغه پلانټ whose seed have one cotyledon، چې د هغې په تخم کې یوه پاره وي، نو هغې ته څه وایي؟ ارکاډ مانوکاټ پلانټ. هغې ته مونږ یک دال یا وایو، یو دال والا. شوګر کین شو، ویټ شو، رایس شو، بمبو شو، باڼس چې ورته وایي، میز شو. دا اګزامپل یې د مانوکاټ. د دې اسان پهچان دا دی چې په کومو پاڼو کې داسې نیټورک ساز شوی دی، د دې رګونو جال خور شوی، نو هغه به یې ډایکاټ. اوس چې تاسو کوم ځای کې بوټی ګورئ او داسې نیټورک، نو هغه ډایکاټ وي. او چې په کم کې داسې د جوار په شانتي دا اوږدې اوږدې لاینونه پیرلل لاینینګ دې ته وایي، نو هغه به مانوکاټ وي. اوکې، اوس ډایکاټ باندې لږ بحث کوو. د فلاورینګ پلانټ whose seed have two cotyledon، چې په کومه کې دوه پرې are called ډایکاټ پلانټ، نو هغې ته ډایکاټ بوټي وایي. مینګو شو، صحیح شوه، ګواوا شوه، روز شو، او دغه شانې فی شو، دا وغیره د اګزامپل دی د ډایکاټ پلانټ. بیا وی observe the leaves of monocot and dicot plant. What is the arrangement of between these leaves؟ ما تاسو ته وی چې په کوم ډایکاټ چې کومه په هغې کې زموږ سره وینز کومه رګونه هغه د جال په شکل کې، او په مانوکاټ کې هغه پیرللي. in the leaves of a monocot plant the veins are parallel. هغه خبره یې دوباره وکړه. the leaves of a dicot plant have vein in the form of net، د جال په شکل کې. the small leaves of flower are called plural leaves. په ګل کې چې کومه وړې وړې پاڼې شنې، هغې ته plural leaves وایي. take flower of monocot and dicot plant and count the number of plural leaves. نو تاسو وایي څه چل وکئ، یو ډایکاټ او یو مانوکاټ ګل والی، او په هغه ګل کې بیا پاڼې وشمارئ، اول شنې بیا ښایسته کلر کې هغه پاڼې هغه وشمارئ. take flower of monocot and dicot plant and count the number of plural leaves. the number of plural leaves in a flower of monocot plant is 3 or multiple of 3. چې کله تاسو د مانوکاټ بوټي فلاور وګورئ، نو په هغې کې چې کومه پاڼې ښایسته پاڼې، هغه به یا 3 یا به د 3 ملټیپلي. دې ځای کې تاسو دې ته وګورئ، دا یې زموږ سره د ډایکاټ کې 10 5 یا ملټیپل اف 5 لکه 10
15 او 20 داسې پاڼې پکې او په دې کې یا 3 او یا زموږ سره د 3 مالټیپل لکه 6 9 12 شو صحیح شو. دا د مانوکاټس پلانټ سیډ دی. په دې کې یو کارټیلیډ دی، په دې کې 2، په دې کې زموږ سره پیرالل ارینجمنټ دی او په دې کې زموږ سره نیټورک پام کی صحیح شو. نیکسټ بیا وایي دلته دی به the number of plural leaves in a flower. Take واخلئ flower of monocot, the monocot flower and dicot plant او the dicot plant and count the number of plural leaves. په هغې کې د ګل چې کومه پاڼې او وشمارئ. The number of plural leaves in a flower of monocot plant is 3 or multiple of 3. په مانوکاټ کې چې کومه د ګل پاڼې هغه به یا 3 یا به د 3 ملټیپل 6 9 12. The number of plural leaves in a flower of dicot plant is usually 4 or 5 or their multiple. او په ډایکاټ کې به دا یا 4 یا به 5 یا به د 4 یا د 5 ملټیپل ملټیپل څه مطلب د دیو د چې کومه پروډکټ راځي 10 15 وغیرہ. The following are the main difference between monocot and dicot plants. Okay. Paste leaves of monocot and dicot plant in scrapbook. Scrapbook داسې یو بوکي یو داسې کاپي چې په هغې کې موږ د مختلف څیزونو تصویران چپکاوه. وایي تاسو هم داسې کار وکړئ چې ولګوئ پاڼې د مانوکاټ او ډایکاټ بوټو په سکریپ بوک کې. پیسټ راید ان فریزر فلاورینګ ان نان فلاورینګ پلانټس ان سکریپ بوک. ولګوئ وچې او محفوظ کړی شوي ګل والا او بغیر ګل والا بوټو حصې په سکریپ بوک کې. کلاسیفیکیشن ان کریکټریسټیک اف انیملز. انیمل بیا تقسیم شو دي څه ګروپونو ته. نو اوس موږ وایو چې کومه ګروپونو کې تقسیم شو دي انیمل. We have already studied in grade 4 مونږ وایي په څلورم جماعت کې ویلي that animal have been divided into two main groups, the vertebrate and invertebrate. چې انیمل تقسیم شو دي دوه ګروپونو ته vertebrate او بل invertebrate. Look at the picture of pigeon and butterfly. د دوانو تصویران ته وګورئ د کوترې او د دې تاروزکي. What difference do you see between the two؟ په دې کې څه فرق دی؟ Write your observation خپل مشاهدات ولیکئ. وایي چې all vertebrate have an internal skeleton made up bones. څومره vertebrate چې د چا په ملا کې چې کوم هډوکی وایي دیو کې به څه internal skeleton وي دننه به پکې یوه ډانچه وي او ډانچه به د څه نه سازي د هډوکو نه. Their body is divided into 3 main parts. د دیو د وجود به تقسیم شوی 3 حصو ته. دې نه پس نیکسټ وایي چې their body is divided into 3 main parts. د ورټیبریټ چې کومه باډي هغه 3 حصو ته تقسیم شوي. یو ته هیډ وایي سر چې ورته وایي، ابډومین کوم ته چې بیلی م وایي بیلی خېټې ته وایي، اینډ ټیل او لکۍ. د برین is present within the skull. د دیو چې کومه مازغی هغه موجود وي په کوپړۍ کې. they have the great ability to hear. دې کې ډېر غټ صلاحیت وي چې دی واوري، سی لیدل کولی شي، سمیل بوی کول کولی شي، ټیسټ ذایقه د یو څیز څکلی شي یعنې ذایقه معلومولی شي، پیل محسوسولی شي څیزونه. د بلډ سرکولیټ ان د بلډ ویسل. د دیو چې کومه وینه وي هغه ګرځي په رګونو کې of the body د باډۍ یعنې د وجود. د skin of vertebrate is covered with scale. په دې باندې له پاسه میانو کې به تاسو لیدلي وړې وړې چې دی نو زموږ سره سخت کورونه هغې ته سکیلز وایي او یا خو په دې باندې پیدرز وي کوم ته چې بڼې وایي or hairs یا وپې یختی. Various type of invertebrate are found on the earth. مختلف قسمه invertebrate چې دي دا هم موجود دي په ځمکه باندې. Various type of invertebrate are found on the earth. مختلف قسمه invertebrate هم موجود دي په ځمکه باندې. اوس دلته بره موږ د vertebrate خبره وکړه، اوس د invertebrate خبره کوو. They do not have any type of bone inside the body. د دوی په دې وجود کې دننه څه هډوکي نشته لکه تاروزکي ته وګورئ، چینجي ته وګورئ. The body structure of invertebrate is of various type. د دیو چې کومه وجود دی هغه مختلف قسمه وي. some are flat ځینې په دې کې پلن وي، some are round ځینې په دې کې ګول وي، and some are segmented او ځینې داسې چې هغې وجود وړو وړو ټوکړو ته تقسیم شوي. The body parts of invertebrate are different in different groups. د invertebrate چې کومه وجود دی هغه مختلف وي په مختلفو ګروپونو کې. Classification کوو د vertebrates. The vertebrate have been divided into 5 groups. ټول چې څومره vertebrate هغه تقسیم شوي دي 5 ګروپونو ته. fish میان، amphibian سیندخې، reptiles ماران، birds مرغۍ، and mammals ممالیا چې ورته وایي کوم چې خپل بچو له شوده ورکوي او د وجود باندې ویښته وي هغوی. fish نه سټارټ اخلو fish live in water.
مایان اوسیږي په اوبو کې. both ends of their body are pointed. both ends د دې چې کومه لکۍ ده او بل سر دی دا دواړه سایډونه چې دی pointed دي. pointed مطلب دی نوکدار تیره. the middle part is broad. منځنۍ چې کومه حصه هغه به لږه پلنۍ پراخه and thick او پیړ وي. لکه فار اگزامپل ګورئ دا سایډ او دا سایډ یې څه شو نری شو او دا منځ یې څه شو دا لږ پراخه شو. اوکې رهو شارک catfish or goldfish او butterfly fish. These are the type of fish. دا د مایانو قسمونه دي. The body is board shape. د دیو چې کومه وجود دی هغه کشتنما ده داسې د کشتۍ په شانتي. Okay, next the body shape is most suitable to swim. د دې د وجود دا ساز دی موزون دی د لامبو دپاره. They have scales. په دې باندې له پاسه چې دی زموږ سره scales دي داسې these are scales on their skin. د دیو په دې skin باندې. next fish breathe through gills. په دې ځای کې به تاسو داسې structure لیدلی دا د ساه دپاره استعمالیږي او دې ته موږ gills وایو. fish have fins. مایانو چې دی نو په دې کې صحیح fins دي. fins دې ته وایي دا چې کومه دي او دا دې سایډ ته دې ته وایي fins. مایانو صحیح fins دي او بل ټیل لکۍ وي which help to swim چې هغه مدد ورکوي په لامبو کې. reproduction in fish take place through eggs. دیو چې کومه نوې نسل سازي نو هغه د انډو نه. میل چې کومه یي میل نر نو هغه سپرم ورته وایي هغه واچوي په اوبو کې او فیمیل ایګ واچوي هغه دواړه یو ځای شي په اوبو کې. their body temperature depend on the temperature of their surrounding. د دیو وجود یخیږي ګرمیږي د ماحول نه. لکه فار اگزامپل که اوبه یخې دي او بر سر سره هغه ګرم دی نو د یخ نه راځي بر سایډ ته. اوبه ګرمې دي او دیو له نه دي ښې نو دوی بیا ځي یخ ته. دې ته cold blooded animal وایي. اکټوترم هم ورته وایي. amphibians دا دویم ګروپ دی د ورټبریټ. amphibian can live on land. د په ځمکه هم اوسیږي and also in water په اوبو کې هم. they respire through lungs. د پېپړو په ذریعه ساه اخلي and skin او د پوستکي په ذریعه. صحیح شوه. usually their skin is moist. د دې سیندخو چې کومه وجود دي نمدار وي and loose او سوس وي. they live on land. د په ځمکه اوسیږي but lay eggs in water خو انډې اچوي په اوبو کې. their body temperature depend on the temperature of their surrounding. دوی هم خپل وجود ګرمۍ یخۍ د ماحول نه. دې ته cold blooded animal وایي. their development take place in water. د دیو وجود د دیو بچي د هغې غټېدل په کوم ځای کې کېږي په اوبو کې. پراګز شو دا زموږ سره پراګ. دغشان دي ټوډ. ټوډ او پراګ دا د یو بل نه لږ په سایز کې بدلي. سلیمنډر شو دغشان نیوټ شو دا اگزامپل دی د amphibian. وایي what is the difference between ټوډ and frog. دا ټوډ وړوکی او فراګ صحیح غټي. دې پسې next why could amphibian not flourish in the whole world. they are not found in desert and snow because they cannot go away from water. they depend on water for reproduction and development. وایي ولې amphibian خواره نه شو په ټوله دنیا کې ولې نه دي خواره شوي او دا په صحرا او واورې والا ځایګو کې ولې نه ځکه چې دیو نشي تللی لرې د اوبو نه او دیو ټول ډیپینډ کوي په اوبو باندې د خپل نسل لپاره او دغشان دي د وجود د غټېدو لپاره. دریم ګروپ د ریپټایلز دی. ریپټایل آر کالډ کریپینګ انیمل. دیو ته ښویدونکي انیملز وایي په دې ځمکه ښویږي. دیر سکین از تیک. د دیو چې کومه سکین دی دا به تیک وي. نیکسټ کورس اینډ ډرای خوش وی which protect their body او بچ کوي د دیو باډي د څه نه د external effects نه بیروني اثراتو نه. these animal lay eggs on land. دیو انډې اچوي په ځمکه باندې. reproduction in these animal take place through eggs. د دیو چې کومه نوې نسل هغه هم د انډو نه سازیږي. their body temperature depend on the temperature of their surrounding. دوی هم ځان یخۍ ګرمۍ د ماحول نه. لیزرډ چمچکۍ چې ورته وایي. کروکوډایل مگرمچ سنیک او ماران. ټورټویز are the example of reptile. دا مثالونه د چا د reptiles. بیا وایي چې ډاینوسار were the largest reptile of the ancient time but they have become extinct. ډاینوسار چې کومه دی دا د خپل ټایم د ټول نه غټ reptile یا د پخواني ټایم. ancient time مطلب پخواني ټایم but they have
become extinct خو دا اوس د دنیا نه ختم شوي دي. compared to the amphibian the reptile flourish all over the world. د amphibian په نسبت دوی خواره شوي دي په ټوله دنیا because they do not depend on water for reproduction ځکه چې دوی د اوبو نسل سیوا کولو لپاره دوی ته د اوبو ضرورت نشته. بیا birds یې ورکړي نو د birds have feather and beak په دوی باندې وسۍ feather بڼې او مښوکې به the bones are hollow د دوی هډوکي چې دی ډډي thus their weight is less د دې وجې نه د دوی وزن کم شي along with lungs د پیپړو سره they have ear sac په دې کې اضافي وړې وړې د هوا تیلۍ birds can fly in air د الوتې شي په هوا کې some bird can swim in water ځینې لامبو والی شي په اوبو کې لکه ډک شو بطخه چې وایي some bird cannot fly ځینې پکې داسې دي چې هغه نشي الوتی and are called running birds او هغې ته موږ بیا منډه وهونکي مرغۍ وایو لکه په دې کې زموږ سره بانګي شو د دې نه علاوه چرګه شوه دا پکې راځي کیوي شو کته سری چې ورته وایي اسټریچ شترمرغ چې ورته وایي آل برډز لې ایګ دوی څه کوي ټول چې څومره برډز دي هغه انډې اچوي د برډز دیټ لیو ان واټر هیو ویب پیټ کومه چې په اوبو کې اوسېږي نو د هغوی چې کومه خپي هغه ویب دي ویب مطلب لګي پرده غوندې پکې نیکسټ like for example څوک ډک بطخه their body temperature does not depend on the external environment دوی خپل وجود د مطلب دننه د دوی په وجود کې ګرمایش پیدا کېدی شي نو خپل وجود چې دی د دننه نه کنټرول کولی شي نو دې ته وارم بلډډ وایي چنچڼه پیګن کوتره کیوي روسټر ډاو پیرټ او اسټریچ دا اگزامپل دی د برډز ډاو شو سپیرو شو کیوي شو اسټریچ شو بل روسټر next بیا وایي چې د لارجست فلاینګ برډ از ایګل ټول نه غټ چې کومه الوتونکې مرغۍ ده په دنیا کې هغه باز دی which live on high trees چې دا اوسېږي په غټو غټو ونو کې راکس چټانونو کې همینګ برډز ټول نه وړه چې کومه مرغۍ ده د هغې نوم دی همینګ برډ او همینګ برډ چې دی دا سمالست برډ ده تقریبا یو بوک کې لیکي چې د دې 10 ګرام وزن دی 10 ګرامه هاک چې کومه دی دا یو هنټر برډز ده هاک کوم ته چې موږ باښه وایو صحیح شوه پینګوین از برډ دیټ لیو آن سنو پینګوین دا چې دی دا پکې اوسېږي په کوم ځای کې دا په واوره کې وډ پیکر د دې دومره مضبوطه مښوکې چې په دې باندې دا لرګي را جدا کوي څه ټپې سوری کوي د بوټي وډ پیکر لیو ان د هولز دیټ دی میک ان ټری ټرنکس کومه چې دې ساس کړي دا وایي په سورو کې اوسېږي کومه سورو کې کومه چې دې ساس کړي په تنه کې اوکې birds have evolved from a generation of carnivore دا مرغۍ چې دي نو دا ساينس داسې وایي چې دا سازش شوي دي د یو نسل نه او د چا د نسل نه آپ کارنیور د یو ګروپ اف ارګانیزم د ځناورو د یو ګروپ نه او دا ګروپ نوم دی کارنیور هغه دي چې دا میټ ایټینګ انیمل یعنې دوی څه کوي غوښه خوري او دغه چې کومه ګروپ و دا ډاینوسار یو ګروپ و د هغې نه دا مرغۍ سازش شوي دي بهرحال دا ایولوشن ساینس وایي اسلامي عقیده چې دی داسې نه مني اوکې هاو آر د برډ ډفرنٹ فرام ریپټایل په کومو خویونو ماران او مګرمچ دی دا بدل دي د څه نه د برډز نه د باډي ټمپریچر اف برډ ډز ناټ ډیپینډ آن د ټمپریچر اف ایکسټرنل انوایرمنټ د مرغو چې کومه ټمپریچر دی هغه ډیپینډ نه کوي په بیروني ماحول باندې سو دی ریمین اکټیو راوند د ایر ټول عمر یا ټول کال چې دی دا اکټیو وي دی شو پیرنټل کیر په دې کې پیرنټل کیر دی پیرنټل کیر لنډ مثال یې سره فار ایگزامپل ته ورځي او د یو چرګې بچي ته راخلي نو هغه ته داسې اله اسانه نه پرېږدي دې عمل ته وایي پیرنټل کیر دی میک نیسټ ټو لیو دا جالي سازی د څه لپاره د اوسېدو لپاره دی مایګریټ فرام ون پلیس ټو انادر دیو هجرت کوي د یو ځای نه بل ځای ته د برډز پارک از کالډ ایویری کوم ځای کې چې مرغۍ اوسېږي هغې ته وایي ایویری دا ایم سی کیوز یاد کوي ایویری هغه پارک چې په هغې کې مرغۍ وي دیر از ا برډ پارک ان اسلام آباد ایټ لیک ویو فار ایډجسنټ ټو روال لیک د مرغو یو پارک دی په اسلام آباد کې ایټ لیک ویو پارک ایډجسنټ ټو روال لیک دا په کوم ځای کې دی په لیک ویو پارک کې دی او دا نږدې دی روال لیک ته اټ از د لارجسٹ برډ پارک اف پاکستان دا د پاکستان نه ټول نه غټ پارک دی د مرغو دیر آر 280 ټایپس اف برډز ان دس ایویری په دې مرغو په دې پارک کې تقریبا 280 قسمه مرغۍ دي
نیکسټ لاست چې کومه ګروپ دی هغه میملز دی. میمل داسې یو ګروپ دی دیز انیمل ګیو ملک، دا شوده ورکوي او په دې کې د شودو دپاره یو تیلی ده کوم ته چې مونږه د فیمیل بریسټ وایو او هغه شوده پیدا کوي. میمري ګلینډ ورته وایي. د میمري ګلینډ د وجې نه دوی ته میمل وایي. they have پر په دوی کې څه دي پر are here on their body یخته دي. mammals give birth to their young one دوی چې د بچي راوړي and feed them on milk او بیا ولې شوده ورکوي. The body temperature of mammal does not depend on the temperature of the external environment. دوی بهر ماحول ته چې دی نو په هغوی باندې ډیپینډ نه کوي، یعنې ماحول نه ځان ګرمۍ او یخۍ نه بلکې وجود کې ګرمایش پیدا کیدی شي. هار شو، کاو شو، ګوټ شو، ټایګر شو، کیټ شو، انسان چې دی اگزامپل دی د میملز. پولر بیر دا یو داسې میمل دی لیو ان د سنوي ریجن اف د نارت پول چې دا په واوري والا ریجن د نارت پول کې اوسیږي. اټس باډي هیز ا تھک کورینګ اپ پر په دې باندې له پاسه یخته دي یا وچغونې دي خو هغه انتهایي پیړ دي. الیفنټ چې دی الیفنټ لیوز ان هاټ کلایمیټ دا په ګرم ابو هوا والا ځای کې اوسیږي. سو اټس باډي از ناٹ کور بای تھک لیئر اپ هیر ار پر په دې باندې پیړ یخته نشته. بیټ از ا فلاینګ میملز بیټ کوم ته چې ماښام خاپیرک وایي دا یو الوتونکی میمل دی، دا مرغۍ نه ده بلکې دا یو الوتونکی میمل دی. پلیټیپس دا زموږ سره یو داسې میمل دی چې دا اچوي څه انډې او بیا خپلو بچو له شوده هم ورکوي. او کینګرو چې دی دا زموږ سره خپل بچي ساتي د دې په تیلی کې ایکسټرنل پاوچ ورته وایي په دې خېټه کې د دې بچو د ساتلو لپاره. among the vertebrate in the world birds and mammal are the largest group. په ورټیبریټس کې برډز او میمل دا د ټول نه غټ ګروپ دی. واټ از د ریزن د دې وجه ولې ده؟ اوکې ولې چې دی برډز او میمل سیوا دي نو د دې مین ریزن دا ده چې د ریزن از دیټ بوث شو پیرنټل کیر ځکه چې دوی په خپلو بچو انتهایي خفه کېږي هغه په حال اسانه د دوی نه څوک مړه کولی نه شي نو چې څومره د دوی بچي پاتې شي دومره به د دوی نسل سیوا شي. You might have seen how hen and cats take care of their young ones. تاسو به یې خیال کړی چې څنګه پیشوګان او دغه شانتې چرګان هغوی خیال ساتي د خپلو بچو. Paste picture of different animal in the scrap book. د مختلفو ځناورو چې کومه دی د هغوی تصویران چې دی هغه چپکاو کوي په سکریپ بک کې. divide them into vertebrate هغه تقسیم کوي دوه ګروپونو ته vertebrate او invertebrate ته. also write which of these animal are found in Pakistan او دا هم ولیکئ چې په دې کې کومه چې دی هغه په پاکستان کې شته. classification کوو د invertebrates. invertebrates هغه دي چې د هغې په ملا کې هډوکي نشته. نو د major groups of invertebrate are sponges په دې کې چې د ټول نه غټ کومه ګروپ دی هغې ته sponges وایي. دې ته پایلم پوریپرا وایي په غټ الفاظو کې. worms او چینجي چې کومه انسیکټ حشرات چې په کوم کې راځي دې ته arthropods هم وایي. mollusk او دغه شان دي ایکاینوډرمز دا ګروپونه دي د انورټیبریټ. start د sponges اخلو. sponges چې دي these are aquatic animal دا په اوبو کې and most of them live in ocean زیاتره پکې سمندر کې دي. they are of various color د دې کلرونه مختلف دي ځکه چې مختلف کلر پیګمنټس ورته وایي هغه پکې. they usually remain attached to the stone زیاتره دا کمرو ته اټیچ وي. the body is full of pores دوی کې ځای په ځای سرې سوري دي نو هغې د وجې نه ورته sponges وایي څنګه چې په سپنج کې سوري. the body is full of pole externally and canal internals. the body is full of pores یو خو وجود یې د سورو نه ډک دی externally بهر نه and canal internal یو بیا دننه پکې نالۍ تللي هغې ته بیا اسکان ټایپ لیوکان سایکان ټایپ دا پکې نالۍ دي. صحیح شوه. next water enter through the pores په دې سورو کې څه ورځي اوبه and exit through a large pore او بیا په دې سایډ باندې یو سوری غټ سوری هغې ته آسکولم وایي. نو په دې سایډ کې چې کومه سوري هغې ته آسټیا وایي په هغې باندې اوبه ورځي مطلب دننه د دې باډۍ ته ورځي او په دې غټ سوري دا بیا بهر ته وځي نو هغې ته بیا آسکولم وایي په دې بهر ته وځي. if any body parts break they can form it again که د دې دا وجود چې تقسیم شي وړو حصو ته نو یا ساتئ د دې نه بله پوره باډي سازېدی شي. بیا راځو ورمز چې کوم ته چینجي وایي. ورمز آر soft bodied animal دا نرم باډۍ والا ځناور دي. their body is round د دوی د وجود ګول وي او بعضې cylindrically د سلینډر په شکل کې اوږدی. they have no legs دوی پسې خپې نشته. the body of some worms are segmented په ځینو کې چې دی زموږ سره segments دي
لکه ارتورم ورته وایي په دې خټه کې د هغې د وجود داسې په حصو کې تقسیم شوی نو دې ته سیګمنټډ وایي. ارتورمز اینډ ټیپورمز دا مثالونه دي د کومو چې دا تاسو وینئ دا زموږ سره اسکیرس دی او دا ارتورم دی په دې کې داسې حصې صحیح شوه. او دغه شانتې په لیور کې یو چینجی هغې ته لیور فلوک وایي. The body of some worms are not segmented. ځینې داسې دي چې هغې کې زموږ سره دا حصې پکې نه وي سازي شوي، سیګمنټس پکې نه وي سازي شوي، لکه پلیټ ورمز پلن چینجي او راوند ورمز ګول چینجي. بیا راځو انسیکټس دا بل ګروپ دی د چا د انورټیبریټ. د انسیکټس آر انورټیبریټ with jointed legs. د دیو چې دی په دې خپو کې جاینټونه وي د هغې نومونه ټارسل ورته وایي، ټیبیا ورته وایي، ټروچنټر ورته وایي، کاکسا ورته وایي. دا د جاینټونو نومونه دي. نو وایي د دیو په دې خپو کې څه دي جاینټونه دي. دیر باډي از سیګمنټډ. د دیو د باډي چې دی نو هغه حصو ته تقسیم شوی ده. د باډي از ډیوایډډ انټو 3 پارټس. د دیو وجود چې دی 3 حصو ته تقسیم شوی دی. لکه فار اگزامپل داسې نو دا یو پکې هیډ شو. دا درې چې کومه حصې دي دې ته تورکس وایي او دا لاندې اخرې چې کومه دې ته ابډومین وایي. بیا د نمبر اف لیګز از 6 or 3 pairs. یا ساتئ پروس کال د ایټا یو ام سی کیوز دا وایي چې د نمبر اف لیګز په انسیکټ په حشراتو کې چې کومه خپې هغه شپږ او یا تاسو داسې ویلی چې 3 جوړي. د ایکسټرنل سرفیس اف د باډي از هارډ. د بهر چې کومه وجود هغه د دوی ډېر سخت وي which is called exoskeleton. بهر دی وجود کې چې دا کومه سختوالی دی د کومه ډانچې د وجې نه دې ته exoskeleton وایي. د exoskeleton protect and support the body. د دې مین کار دا دی چې حفاظت ورکړي او سهاره ورکړي د باډۍ ته. بیا وایي چې stick insect look like a stick and is green or brown in color. stick insect چې دی نو دا وایي د چوکې په شان دي ځکه ورته څه وایي stick insect ورته وایي. دا خو یا شینی او یا خړ رنګ کې. It is also known as walking stick. دې ته بل وایي walking stick. leaf insect look like a leaf. بل یو انسیکټ هغه د پاڼې په شان دی ځکه ورته وایي leaf insect. both of these can hide in their environment. دیو چې دی دا شینی نو دا په شنو څیزونو کې نو دا خپل دشمن نه په دې خپل رنګ باندې ځان بچ کوي. او دا بل چې دی په صحرا کې زیاتر نو دا په خړ رنګ کې نو په خړ رنګ باندې ځان بچ کوي. ریمین هایډن دا ځان پټوي فرام د انیمي د خپل دشمن نه. بیا بل ګروپ ته مولسک کوم کې چې دا مرسټۍ ورته وایي دا پکې راځي. نو دی آر ساب باډیډ انیمل. دا نرم وجود والا انیمل دي. دی لیو ان پانډ دا په تالاب کې دي، په لیک او په جهیلونو کې، سیندونو کې او سمندرونو کې په ځمکه باندې. دی موو فریلی and remain attached to anything. یا خو دا مکمل ازادانه حرکت کوي یا اټیچ څه څیز ته. body of some mollusk is covered with shell. ځینې داسې چې د هغې په باډۍ باندې له پاسه دا سخت کور دی دې ته شل وایي. لکه فار اگزامپل سنیل شو، اویسټر شو، دا چې کومه دی اویسټر. ویر سم آر وداوټ شل او ځینې پکې داسې چې په هغې شل نشته لکه اکټوپس. نیکسټ چې کومه ګروپ دی لاست ګروپ دی آی تھنک هغې ته وایي ایکاینوډرمز. هلک دی فار یور انفارمیشن ته وګورئ. وین ا grain of salts or sand enter in body of oyster a type of mollusk. کله چې دانه د مالګې یا د شګې هغه ننوځي اویسټر باډۍ ته then the process of pearl formation begin around it. نو دغه بیا کنورټ کېږي ملغلرې ته. نو ملغلره څوک سازوي؟ دا زموږ سره اویسټر سازوي. اویسټر د چا سره تعلق ساتي؟ د مولس سره تعلق ساتي. it take year to form a pearl. دا ډېر شی کلونه اخلي چې یوه ملغلره په دې کې سازېږي. ایکاینوډرم دا بل ګروپ دی. د انیمل آر فاوند اونلی ان د اوشن. دا صرف او صرف په سمندر کې. دی ډو ناټ هیو اني هیډ. په دې کې سر نشته. د انیمل مې بي ډیسک یا خو دا زموږ سره ډیس مطلب دی پلیټ پلن شیپ صحیح شوه. آر سټار شیپ یا د سټار شیپ کې د باډي هیز سپایني کورینګ او په دې باندې له پاسه وړې وړې دانې دي او هغه د غنو په شکل کې ځکه خو ورته ایکاینوډرمز وایي. ډرم سکین ته وایي، ایکاینو مطلب سپایني. د دې چپټر آی تھنک لاست چې کومه ټاپک دی نو هغه دی بایو ډایورسټي. لیټس کور اټ. راځئ چې دا هم وکړو. بایو ډایورسټي څه ته وایي؟ بایو مین لایف او ډایورسټي مین ویرایټیز. په دنیا باندې چې څومره ارګانیزم دی څومره اقسام دي ټولو ته بایو ډایورسټي وایي. as we have read in previous class څنګه چې په موږ په مخکې کلاس کې ویلي the number of kinds of living things present at the particular place is called biodiversity.
څومره قسمه ځناور چې په یو ځای کې وي په یو خاص ایریا کې دې ټولو ته څه وایي د دې مجموعې ته بایوډایورسټي وایي. The type of plant animal no longer found in this world are called extinct. کومه چې ځناور دي یا بوټي په دې دنیا اوس نشته نو هغه extinct هغې ته وایي. لکه مثال کې ډاینوسار دې ته extinct وایي، دا ختم شوي دي. Many organisms that are very like to become extinct in near future are called endangered organism. ځینې داسې دي چې هغې نسل ډېر کم شو، د هغې اقسام ډېر کم شو، نو بیا دې ته انډینجر وایي، قریبه دی چې دا ختم شي. لکه فار اگزامپل such as بنګال ټایګر، پانډا شوه. There are many endangered animal in پاکستان. په پاکستان کې انډینجر شته، یعنی په خطره کې چې دی پرېوتي ځناور شته. سنو لیپرډ شو، ګرین ټرټل شو، سنو لیپرډ او ګرین ټرټل، هاګ شو، انډس ټوپل شو، مارخور شو. We take a chart paper. یو چارت پیپر والی cut picture of various plants animal from old newspaper. کټ کوي تصویران د مختلفو بوټو او د ځناورو د یو زوړ اخبار نه یا ار میگزین یا د میگزین نه and paste on the chart paper او دا ولګوي په دغه چارت پیپر. You have placed all the organism together at one place. ټول تاسو لګولي په یو ځای. What is it? This is biodiversity. دا څومره تصویران او دا بوټي چې تاسو راوړي دلته م لګولي نو دې ته څه وایي biodiversity. اوس هیومن امپیکټ آن بایوډایورسټي، د انسان په بایوډایورسټي باندې کوم اثرات دي. نو د فارست آر بینګ کټ فار کلټیویشن ان اربنایزیشن. ځنګلات چې دي دا کټ کیږي د کاشت لپاره، د فصل د لګولو لپاره او د ښارونو د اوږدولو لپاره. which has destroyed the habitats of animal. د دې د لاسه د ځناورو چې کوم مسکن دی هغه تباه شو. secondly دویمه خبره دا ده چې human act of excessive heavy hunting. Secondly, human act of excessive hunting has made animal endanger. انسان چې دی هغې بې دریغ ښکار شروع کړی دی، انتهایي زیات ښکار یې شروع کړی دی د ځناورو، د دې د وجې نه ځناور چې دی هغه انډینجر شو. بیا څه وایي؟ پاینټ ټریز ان بونیر، کیپیکې جونیپر ان زیارت بلوچستان and mangrove in the seashore in sin are disappearing at a fast rate. pine tree د نختر چې کومه ونې دي دا په بونیر کې، جونیپر دا یوه ونه ده په زیارت بلوچستان کې، او مینګروس دا یو قسمه ونې دي سی شور والا د سمندر دی غاړو ته دا په صوبه سند کې دا چې دی نو تقریبا ختمېدو والا دی ډېر په تیزۍ سره. انډس ډولفین از ا بلایند. انډس دریای سند کې یو مایع دی ډولفین ورته وایي، هغه ړوند دی but it can differentiate between light and darkness. خو دې ته پته لګي د تیارې او د رڼا په باره کې. due to the construction of dam at Indus river the number of dolphin have declined. چونکې په انډس ریور باندې په دریای سند باندې ساز شوي دي ډیمونه، د دغه ډیمونو د سازېدو د وجې نه د دوی په تعداد کې کمی راغلی. now they are found only between جینا and کوټلی بیراج. دا صرف او صرف اوس موجود دي د جینا او کوټلی بیراج په منځ کې. Okay, conservation of biodiversity. For the conservation of biodiversity, trade of endangered animal has been regularized. Conservation څه ته وایي؟ کله چې موږ قدرتي ذرایع په داسې طریقه استعمال کړو چې هغه زموږ هم پوره شي او د راروان نسل هم پوره شي، دې عمل ته وایي کنزرویشن. نو وایي فار د کنزرویشن of biodiversity د کنزرویشن لپاره ټریډ تجارت of endangered animal has been regularized. دا پکار ده چې دا ریګولرایز شي، په دې کې زموږ سره نارملایزیشن راشي چې د دې تجارت ونه کړی شي، یا که کېږي نو چې هغه په نارمل طریقه وشي. To save the habitat the number of game reserve have been increased. To save چې مونږ بچ کو مسکن the number of game reserve has been increased. game reserve څه ته وایي؟ هغه ځناور چې هغه د شوق دپاره د خلک ښکار کوي نو دې ته game reserve وایي. پکار چې د دې چې کومه مسکن دی هغه زیات کړی شي. او بیا وایي national parks have been made all over the world where endangered animal are kept. نیشنل پارکونه دي ساز کړی شي په ټوله دنیا کې چې کوم ځای کې موږ انډینجر انیمل بیا ږدو. ها سوري دا گیم ریزورو دی، گیم انیمل یو نو دا گیم ریزرو دی. گیم ریزرو آلسو نون ایز ا گیم پارک، دې ته بل گیم پارک وایي. داسې شی ایز ا لارج ایریا دا یوه غټه ایریا یي اپلینډ ځمکې ویر وایلډ انیمل لیو سیفلی، کوم ځای کې چې اوسیږي ځنګلي ځناور په حفاظت سره. ها د کنزرویشن اف بایوډایورسټي دې پاراګراف ته لږ تاسو واپس وګورئ، دا لږ
نور هم کلیر کوم. فار د کنزرویشن اف بایوډایورسټي که چېرته موږ وغواړو چې بایوډایورسټي دې بچ شي، ټریډ اف انډینجر انیمل، نو کومه ځناور چې په خطره کې دي هیز بین ریګولرایز شو، د هغې دپاره د قانون ساز کړی شي، داسې بې زیرې د هغې تجارت ونه کړی شي. To save the habitat, the number of game reserve has been increased. که موږ غواړو چې د ځناورو د هغوی مسکن دې بچ کړی شي، هغوی ته مسکن دې ورکړی شي، نو گیم ریزرو چې سیوا کړی شي، یعنې د هغوی چې کومه د اوسېدو ځای په حفاظت سره هغه دې سیوا کړی شي. National parks have been made all over the world where endangered animal are kept. نیشنل پارک کې دې سازی کړی شي. په ډو یو نو کې د گیم ریزرو چې دی تعریف کړی دی. گیم ریزور آلسو نون از گیم پارک از ا لارج ایریا اف لینډ، دا یوه غټه علاقه وي ویر وایلډ انیمل، کوم ځای کې چې ځنګلي ځناور لیوز هغه اوسېږي سیفلی په حفاظت سره. ان سم گیم ریزرو بعضې داسې گیم ریزرو کې دي انیمل آر هنټینګ اینډ کنټرول، ځناور پکې د هغې ښکار کېږي خو په کنټرول طریقه سره. بیا پر یور انفارمیشن کې لیکي چې مینګروز آر سمال ټریز دیټ ګرو ان کوسټل ایریا. منګروز داسې یو ونې دي چې دا پاتې کېږي یا دا چې دی نو زموږ سره آباد دي په کوم ځای کې؟ کوسټل ایریا کې، ساحلي علاقو کې، سمندر غاړې چې کومه دی پروټیکټ شور لاین فرام بینګ ډیمیج، دوی د سمندر چې کومه غاړې د خرابېدو نه بچ کوي. دی ایکټ ایز نرسریز فار میرین انیملز سچ از فش، کریبس، پرانز ایټي سي. دا د نرسرۍ کار ورکوي د مختلفو ایکویټینګ انیمل لپاره، لکه میان شو، کریب شو، کونین چنچر چې ورته وایي، پرانز شو وغیره. د ګورنمنټ اف پاکستان ارن فارن ایکسچینج فرام د ایکسپورټ اف دیز انیمل. بیا پاکستان چې کومه دی هغه دا ځناور بهر ته لیږي او د دیو نه چې دی د دیو په ذریعه پیسې ګټي. اټ ریډیوس د سموک اینډ پلوشن اف د سټي، دې ونو چې دی کم کړی دی الودګي او لوګي د ښارونو. کنزرویشن اف منګروز از وین نیسیسري، دا ډېر ضروري دي. راځو د دې ایکسرسایز ته. نو ایکسرسایز ډېر اسان دی. ویچ ون اف د فالوینګ از د فوټ اف ایکویټیک برډ، وایي په دې کې کومه خپه چې ده نو هغه د ایکویټیک برډ ده. دا خو ایزي دی. ایکویټیک برډ چې کومه خپه وي نو هغه زموږ سره لږ ویبډ پکې، مطلب جال غوندې پکې. د کیټ بلانګ ټو ویچ ګروپ، نو کیټ چې دی تعلق ساتي د میمل سره. فش ریسپایر تھرو ویچ ارګن، نو د ګیل په ذریعه ساخلي. وټ از د نمبر اف کاټیلیډ ان ګریم سیډ، په چنا کې چې دی څو کاټیلیډ دي؟ اوکې، نو دا وایي چې وټ از د نمبر اف کاټیلیډ ان ګریم سیډ، نو چنا چې دا زموږ سره ډای کاټیلیډ نه، یعنې دې کې دوه پري. او اخیری چې کومه کوېسچن دی، آؤٹ اف دیز ویچ ګروپ از فاؤنډ اونلی ان اوشن؟ ایکاینوډرم، آپشن سی از د کریکټ ون. نو دا زموږ سره پس چپټر، انشاءالله اس کے بعد دویم چې کومه چپټر دی هغه به سبا اپلوډ کوو. چپټر نمبر 2 مایکرو ارګانیزم. سی یو ټومارو. تھینکس فار واچنګ. والسلام.